خلق له ستونزو او کړاو وروسته فکر کوي چې اوس څنګه تګلاره جوړ کړو تر څو بیا ونه غورځېږو نه څوک ظلم راباندې وکړي او د بل د ظلم پر وړاندې کلک ودرېږو. خو زموږ په افغان وطن کې دا هر څه برعکس دي. ویډیو تر پایه راسره وګورئ او ځان پوه کړئ. په 1945 کال کې امریکا د جاپان پر دوو صنعتي ښارونو هیروشیما او ناګاسکي باندې اټومي بمونه وغورځول او په بشپړ ډول یې له منځه یووړل. جاپان د دې پر ځای چې د امریکا پر ملامتولو او بې ځایه ګیلو مانو وخت ضایع کړي په دې فکر کې شو چې ولې داسې وشول، ستونزه څه وه، څه کمی مو درلود چې داسې په اسانه مو دومره لوی تاوان وزغمه او ټول کار مو خراب شو. د دغو او نورو ورته پوښتنو جواب یو او هغه دا چې موږ له امریکا څخه په ساینس کې شاته پاتې یو. د مشکل تر پیدا کولو وروسته دستی د حل په لټه شول. یو 1.5 کلن تعلیمي پلان یې جوړ کړ او پوره 1.5 کاله یې بل هیڅ ونه کړل، یوازې په ساینسي علومو کې خپل نسل وروزه. پایله یې دا د ټول وینو چې جاپان اوس په ټکنالوژي کې تر ټول نړۍ مخته دی. داسې وخت هم راورسید چې اوس د ناسا فضایي سټیشن لوجستیکي چارې د جاپانی ټکنالوژي په مټ مخته وړل کیږي. خو برعکس زموږ پښتانه افغانان له وختونو وختونو د ظلم او وحشت ښکار ګرځېدلي دي او هر وخت یې زیات ځاني او مالي زیان هم لیدلی دی. کله چې د دوی په اوژو سپور د وخت ظالم د دوی له اوژو کښته شي، د دې پر ځای چې دوی کار وکړي په هسې هابس خبرو کې سره پاتې شي. دشمن ملامتوي چې ولې یې داسې ظلم راباندې وکړ، خو دې ته فکر نه کوي چې هغه راغلی د ظلم لپاره و چې موږ به وژني او موږ ولې د دې لپاره مخکې له مخکې تیاری نه درلود. نمایشي غونډې او لارینونه کوي خو هیڅ عملي کار نه کوي. د دشمن له تګ وروسته دوی په یوه او بل نوم په خپلو کې سره شکیل شي چې دا کار یې یو بل زبرځواک ته لاره هواره کړي او هغه هم پر دوی د ظلم لپاره ورته راشي. هیڅ وخت یې د پرمختګ هڅه نه ده کړې. په زړو او تپل شویو کیسو کې شکیل پاتې دي. دا یې لامل دی چې په دومره پرمختللي وخت کې دوی لا غلامان دي او د روایتي کیسو له کبله یې د خپلو ماشومانو پر مخ ښوونځي تړلي دي چې دا کار یې را روان نسلونه د بل پښو کې د غورځولو او غلامولو لپاره دي.